السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. امید لرم چې ټول برته او جوړ یاست. آیا تاسو موبایل ټچ سکرین ډیر سلو دی، به کار نه کوي، سلو دی او یو اپلیکیشن چې کله تاسو پک استعمالوي ډیر په مشکله باندې تاسو ته خلاصيږي یا تاسو سیټینګ کې کوم چار کوي دی ډیر په مشکله باندې تاسو ته موبایل سیټینګ خلاصيږي. دې سپیډ بس تاسو څنګه زیاتوي په دې موبایل سیټینګ کې دا یو سیټینګ دا چې هغه وکړئ تاسو موبایل به ډیر تیز کار کوي او هر یو اپلیکیشن به ډیر زر تاسو ته خلاصيږي. لکه تاسو ته ځا ول خپل موبایل سیټینګ وشایم چې لکه سیټینګ بس تاسو ته وشایم چې مونږ ته ډیر په مشکله خلاصيږي. دا قسم یو اپلیکیشن بس تاسو ته خلاص کوم چې ډیر په مشکله باندې مونږ ته خلاصيږي او دا سیټینګ بس تاسو څنګه پکې کوي دی. لکه زه تاسو ته خپل موبایل سکرین وشایم دا اوس مونږ خپل سکرین د تخلاصوم په ګوګل در تخلاصوم ډیر په مشکله باندې مونږ ته کار راکوي دی. مونږ نه موبایل کې ډیر کنفیوز چې دا مونږ موبایل باندې څه وشول دی. مونږ به لاړ شو مشتری ته موبایل یسو او بازار ته لاړ شو دوستانو. دا ما مشتری ته تاسو خپل موبایل وړئ، ما بازار ته پکې ځئ، دا تاسو په خپل کور کې په خپل جیب کې دا سیټینګ پکې کولی شئ او ډیر تیز بس تاسو ته کار درکوي. بیک ته راغلم اوس ورسره جیمیل تاسو ته خلاصوم دا مونږ ته ډیر په مشکله باندې خلاصيږي. یو اپلیکیشن چې مونږ څه ایډیټینګ پکې کوو یا څه داسې نور څه کار پکې کوو مونږ ته ډیر مشکل باندې کار راکوي دی. لکه تاسو خپل موبایل سیټینګ خلاصوم دا هم مونږ ته ډیر په مشکله باندې خلاصيږي. تاسو کتلی شئ دغه اولنۍ ویډیو شو دوباره چې کله دا ز سیټینګ پکې وکم هغه ویډیو بس تاسو ته په سکرین دغه ویډیو کې تاسو ته لګوم دا مونږ ته ډیر په مشکله باندې خلاصيږي. یو سیټینګ باندې چې زه کلیک کوم ډیر په مشکله باندې مونږ ته خلاصيږي. دا اوس چې مونږ کوم کلیک په وکړو دا ډیر په مشکله باندې تاسو کتلی شئ. یو خلاصوم بیخي مې موبایل ته دماغ کار پرېږدي تاسو به کنفیوز شئ. اوس دا سیټینګ بس تاسو د کوم ځینه کوئ په دې ویډیو کې مکمل تاسو په پوه کوم. دا ویډیو تر پایه وګورئ، ویډیو سکیپ کوم دوستانو تاسو فائدې لپاره دا لږ به ټایم تاسو نه واخلي او تاسو مکمل چې کوم مشکل دی بس تاسو ته حل شي. دوستانو ویډیو په وژدونه په دې نه مخکې که زما د یوټیوب چینل مو سبسکرایب کړی نه وي زما د یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ، د بیل آیکن په حال باندې کلیک وکړئ چې زه کومه نوې ویډیو ورکوم تاسو وړاندې اپډیټ اول رسیږي. او زمونږ فیسبوک پیج دی په پښتو ژبه کې د هډن ټریکس نوم ما ورکړی ده دوستانو در سره فالو کړئ او لایک کړئ. د سره ویډیو په وژدونه زه به د ویډیو په طرف تاسو به اول خپل موبایل سیټینګ خلاص کړئ. چې موبایل سیټینګ خلاص کړئ چې اکثر موبایل کې د کوم سیټینګ د اولنې سر کې وي خو چې کوم ویو ده یا سامسنګ ده یا اوپو ده یا ریډمی ده هغه سیټینګ لاندې په اخرنی سر کې وي دی تاسو به دغه سیټینګ راړوئ. په هغه کې لیکلي دي لاندې اباوټ فون په دې ځای بس تاسو کلیک وکړئ. زه کومه نشانه په تبدلوم لیکه هغه به نه بس تاسو کلیک کوئ. په دې چې کله تاسو کلیک وکړئ دلته اولنې کوم سر کې لیکلي دي ورژن بیس بینډ اینډ کرنل په دې ځای بس تاسو کلیک وکړئ. په دې چې کله تاسو کلیک وکړئ اولنې سر ته تاسو ته لیکلي دي بیل نمبر دغه باندې بس دوستانو تاسو وزله کلیک وکړئ د خپل ګوتې. چې کله تاسو د ګوتې کلیک په وکړئ اخرنی کې تاسو ته به یو پاسورډ تاسو ته شو کی چې خپل چې کوم موبایل سکرین لاک ته ورکړی دی هغه پاسورډ بس تاسو ورکړئ یا تاسو پیټرن کوډ ورکړی دی یا پین کوډ دی تاسو دلته پاسورډ ورکولی شئ. هغه چې کله تاسو ورکړئ تاسو ته به ډیولپر اپشن تاسو ته انیبل شي کولاو بشي. لکه زه وزله په دې کلیک کوم یو دوه درې څلور پنځه شپږ اوه وزله مونږ کلیک وکړو. اوس مونږ ته ولیکل انټر لاک سکرین پاسورډ زه د خپل موبایل پاسورډ ورکوم. تاسو ته به بلیک وي خو مونږ ته دلته وایي چې تاسو د خپل موبایل سکرین چې کوم پاسورډ ورکړئ هغه به دلته تاسو ورکړئ. زه خپل موبایل سکرین پاسورډ ورکوم. چې کله هغه ورکړئ لاندې مونږ ته شو کړل چې تاسو ته ډیولپر اپشن انیبل شو. اوس تاسو بیک ته راځئ، بیک ته به راشئ دې ځای کې ستاسو کار ختم شو. اوس بس تاسو چې کوم اپشن پکې کولاو مو هغه بس تاسو غواړئ چې کله تاسو ته ویندېږي نه دوستانو دلته په سر کې ها ورکولی هم شي چې کوم ډیولپر اپشن دا دلته سر کې تاسو ورکولی شئ. دلته به چې کله تاسو وینده کوئ یا که وینده کولی شئ لاندې تاسو ته لیکلي دي اډیشنل سیټینګ په دې ځای کې دا ډیولپر اپشن وي. دې ځای کې بس تاسو ته راشئ دی په اډیشنل سیټینګ باندې بس تاسو کلیک وکړئ. اوس تاسو دلته لاندې کتلی شئ د کوم لیکه مونږ تاسو ته به بدله کړه ډیولپر اپشن مونږ ته انیبل ده. په دې ځای بس تاسو کلیک وکړئ. په دې چې کله تاسو کلیک وکړئ د پیله اولنې سر کې دغه اپشن به مونږ سره آن وي. دا گرین آیکن چې کوم ده دا به مونږ سره آن وي. دې ځای کې مکمل د موبایل سیټینګ دی خو تاسو به په نور ځای کې کار نه کوئ په ځکه چې غلط سیټینګ بس تاسو خلاص کړئ نور مشکل بس تاسو ته زیات شي دی. لږ به لاندې راشئ چې کوم سیټینګ زه تاسو ته وښایم په هغې سیټینګ بس تاسو کلیک کوئ دی بغیر د نور سیټینګ بس تاسو کار نه کوئ دی مشکل بس تاسو ته زیاتیږي. لاندې چې کله تاسو راشئ دی
دلته دا درې سیټینګ دي دغه ستاسو کتلی شئ چې کومه زه اولنۍ چې کوم ده وینډو انیمیشن سکیل دا کومه لیکه ما ستاسو ته بدله کړې ده یو سیټینګ دغه ده وړاندې چې کوم ده ټرانزیشن انیمیشن زوم چې کوم سیټینګ ده دغه یو دویم ده وړاندې چې کوم دریم ده انیمیټر ډوریشن سکیل دا دریم سیټینګ ده اولنۍ سیټینګ باندې ستاسو ته زه کلیک کوم وینډو انیمیشن سکیل باندې به ستاسو کلیک وکړئ په دې چې کلیک وکړئ اوس دلته مکمل مونږ ته پهله سپیډ چې کوم ده 0.5x ده دویم چې کوم سپیډ ده 1x سپیډ ده او دریم چې کوم ده 1.5x سپیډ ده او چې کوم مونږ سره څلورم ده 2x سپیډ ده چې کوم مونږ سره پنځم اپشن کې ده 5x سپیډ ده او چې شپږم مونږ سره لاندې اخرینی چې کوم ده 10x سپیډ ده دغه دوستانو د دې کې بس تاسو کنفیوز چې دا څنګه سپیډ دی او د څنګه سلو دی د 1.5x چې کوم دا دینه لاندې د 2.5 دی لاندې چې کوم ما تاسو ته وشول دا مکمل سلو موډ کې دا چې کله تاسو د گرین آیکن په دی لاندې راوالئ تاسو موبایل به ډیر سلو کار کوي دا آیکن د لاندې لګیدلی وي تاسو به دا آیکن چې کوم دا پوس به تاسو اولنې دویم چې کوم اپشن دا 0.5x باندې دا گرین آیکن به تاسو ولګوي چې تاسو موبایل به تیز چلیږي او ډیر ښه کار درکوي دی او لاندې بس تاسو دا گرین آیکن نه لګوي دی د کوم 1x دا هم تاسو ته کار درکوي دی نه ډیر تیز وي نه ډیر سلو وي او د کوم لاندې چې کوم دا 1.5x چې کوم دا هم درمیانه ده نه ډیر تیز ده نه ډیر سلو ده درمیانه کې چار درګي او د 2x چې کوم دا لاندې دا ډیر سلو کار درکوي بیا 5x کو پانا سلو کار درکوي او سلو نه سلو چې مکمل شي 10x تاسو کله دا سیټینګ پکې وکړئ مکمل بس تاسو موبایل ډیر سلو کار درکوي او دغه بس تاسو د کوم گرین آیکن دا بس تاسو 0.5x باندې به ولګوئ تاسو کتلی شئ دلته مونږ چې کوم پهله وینډو انیمیشن سکیل ده 0.5x باندې مونږ ولګوو دویم سیټینګ چې کله تاسو د کوم ټرانزیشن انیمیشن زوم چې کوم ده په دا بس تاسو کلیک وکړئ دی هم دغه یو سیټینګ ده د کوم گرین آیکن ده به 0.5x باندې ولګوئ تاسو کتلی شئ دا هم مونږ سره 0.5x باندې ولګېدو وړاندې چې کوم د دریم ده انیمیټر ډوریشن سکیل دغه هم تاسو دلته په 0.5x باندې ولګوئ اوس بس تاسو موبایل چې کوم دا تاسو کتلی شئ مونږ غونډې یو قسم سیټینګ ولګو اوس مونږ موبایل ډیر تیز کار راکوي ډیر په سپیډ باندې به هر یو اپلیکیشن تاسو ته خلاصیږي اس مشکل به تاسو په موبایل کې نه وي دا آیکن چې کوم غا دا سیټینګ تاسو په وکړو په دغه کې موقع کې دا بس تاسو دغه سي پرېږدئ اوس تاسو موبایل بالکل 100% بس تاسو ته ډیر تیز کار درکوي تاسو کتلی هم شئ که تاسو موبایل ډیر تیز کار کوي مونږ ته په کمنټ کې تاسو ویلی هم شي چې نور څه مشکل وي هم موږ ته په کمنټ کې ویلی شي اوس زه تاسو ته بیک ته ځمه بیک ته راغلم اوس بس تاسو ته زه یو چې کوم مونږ پهله سیټینګ تاسو ته خلاص کړی هغه سیټینګ تاسو ته خلاصوم لکه اوس د په ګوګل باندې ما کلیک وکړ ګوګل به مونږ ته تیز خلاصیږي سلو به نه خلاصیږي تاسو کتلی شئ بیک ته راغلم اوس دلته جیمیل تاسو ته خلاصوم جیمیل به مونږ ته ډیر زر خلاصیږي په ځکه چې نیټورک لږ سلو وي خو د موبایل چې کوم غا ده سیټینګ غا ده مونږ ته تیز خلاصیږي دا قسم تاسو اوس خپل موبایل تاسو کتلی شئ ډیر تیز چلیږي پهله سلو چلیده اوس مونږ ته ډیر تیز کار راکوي تاسو کتلی شئ یا موبایل سیټینګ باندې ما کلیک وکړ تاسو کتلی شئ مکمل ډیر تیز کار راکوي پهله ډیر سلو اوس ډیر ښه کار راکوي تاسو ته بیا سیټینګ خلاصوم ډیر اسانه باندې خلاصیږي ګوګل ته راغلم دا ګوګل تاسو کتلی شئ او بیا هم جیمیل ته ځم جیمیل به ډیر تیز کار راکوي دا قسم تاسو د خپل موبایل سپیډ ور زیاتولی شئ دوستانو که دا ویډیو مو خوښ وي د ویډیو در سره لایک کړئ د نور ملګرو سره یې شیر کړئ چې مونږ پښتانه ورونه دینه فایده واخلي